بسم الله الرحمن الرحيم. زمونږ استاد سید د نن ورځې درس چې دی هغه د تیر درس په تعقیب سره چې سیرامیک او پی اف ام باندې مونږ تاسو خبرې کولې، تر یو څه حده پورې سیرامیکس باندې هم غږېدلی یو، او په پی اف ام یا پورسلین فیوزډ ټو متل چې دی په هغې باندې هم مونږ تاسو خبرې کړې دي. نو نن چې دی د هماغې ټاپیک یا د هماغې موضوع دوهمه برخه ده چې مونږ تاسو په ورباندې خبرې کوو غږېدو ورباندې. راځو دې سلایډ کې په دې باندې خبرې کوو چې د پی اف ام یا د پورسلین فیوزډ میټل چې کوم یو ریستوریشن جوړیږي، هغه د پورسلین او میټل ترمنځ د بونډینګ څنګه صورت نیسي، یعنی څنګه کلکیږي یو میټل چې دی د پورسلین سره. دلته دا کوم یو ډایګرام یا دا کوم شکل چې دلته ښودل شوی دا پاس زیړ کلر کې چې د پورسلین لیر یا طبقه ده، بیا میټل دی لاندې، د میټل او د پورسلین ترمنځ چې دی دلته د اوکساید لیر ښیي. اوکساید طبقه یا اوکساید لیر دا هغه طبقه ده د فلزاتو چې کله فلز آزاد هوا ته وښودل شي نو د دې په سر باندې چې دی جوړیږي. دا بیا خپلې فائدې لري په همدې ریزیسټنس کې چې دی خپل فیچر لري یا خپله فائده لري، همدارنګه په کنیکشن کې چې دی خپله فائده لري. خو دلته یو بل لفظ ته هم اشاره شوی، ارېګولاریټیز. ارېګولاریټیز چې دی غیر منظم والی ته ویل کېږي. غیر منظم والی دا د میټل جګوالی او ټیټوالی ته ویل کېږي. د میټل د طبقې هغه لوړې ژورو برخو ته ارېګولاریټیز ویل کېږي. دا پوینټ ذهن کې ونیسئ ځکه دا ضروری دی. لومړی راځو میکانیکل بونډینګ باندې غږیږي. میکانیکل بونډینګ دا مطلب دی چې پورسلین د میټل فریم ورک سره په میخانیکي ډول نښلي. څه معنی په میخانیکي ډول؟ دلته ویلي چې مونږ او تاسې کله سیرامیک چې دی هغه فلو په حالت کې وي، یعنی مایع په حالت کې وي تقریبا، نو هغه بیا مونږ او تاسې راخلو د میټل د پاسه کیږدو، نو دا د میټل په داخل کې چې کوم ایرېګولاریټي نه دي، یعنی کوم لوړې ژورې لري لري د دې په داخل کې چې دی داغه ورننوځي پورسلین چې دی هغه ور داخليږي، او عملته چې دی د وخت په تیرېدو سره چې کله وخت ور باندې تیر شو میټل خو اسنه هم کلک وي او پورسلین هم کلک شي، نو دا د دوی دواړو ترمنځ هغه بونډ رامنځته کیږي او کلکی. یو بونډ چې دی همدا میکانیکل بونډ دی چې مونږ او تاسو وایو چې د میخانیکي ډول باندې پورسلین چې دی هغه د میټل فریم ورک سره څنګه کیږي کنیکټ کیږي او یا چې دی ور سره داخلي. دوهم ډول زمونږ او تاسو سره دی کیمیکل بونډینګ. کیمیکل بونډینګ دا معنی ده چې د پورسلینو او د میټل د ایونونو ترمنځ کنیکشن رامنځته کیږي او په خپلو کې چې دی سره نخلي. د هغوی د هغه عناصرو یا د ایونونو یا ایونز چې ورته ویل کېږي د هغوی دواړو په خپلو کې سره انټراکشن یا کنیکشن یا خبرو اترو ته یا اټیچمنټ ته ویل کېږي. نو دې کې چې دی بیا موږ او تاسې دې بونډ ته کیمیکل بونډ ورته وایو. کیمیکل بونډینګ چې دی بیا دې ته ویل کېږي. دریم چې دی هغه کو ایفیشنټ اف ترمل اکسپانشن مس میچ دی. دې ترتیب کې د څه وایي چې میټل چې دی هغه د پورسلین سره نخلي یا ور سره اټیچ کیږي، خو په دې ډول باندې چې کله مونږ او تاسو د میټل د پاسه پورسلین واچو، پورسلین خو په ګرمي خامخا فلو فورم کې وي، کله چې په هغه باندې واچو او بیا هغه را واخلو کولی کول یعنی یخي، چې یخي کو نو دغه پورسلین چې دی میټل د خپل ځان سره نخلی یا اټراکي سکي. څه معنا؟ تاسو ته به زه یو مثال درکم. کله کله به تاسو دا جاولې چې دی جویلي جویلي به میکنه جاولې چې کله د خولې په محیط کې هلته حرارت درجه چې دی لوړی، خو کله که چېرته مونږ او تاسو خولې ته یخ یو بور واچو دا جاولې چې دی دا ور سره کلکیږي که نه کلکیږي. تقریبا هماغه کانسپټ چې دلته دلته وایي چې دا پورسلین چې دی هغه د میټل فریم ورک سره هم په همدغه کانسپټ باندې کلکی،
لومړی چې دی هغه فلو فورم کې موږ وتا سي چې دی بیا په میټل باندې د پاسا چو چو میټل باندې د پاسا چې دی یا د میټل په سطح باندې هغه ایریګولاریټیز چې دی هم موجود دي چې کله به هم دا راواخلو او بیرته کول یعنی یخي څنګه کیږي دا دواړه چې دی یو بل سره سخت کیږي یا اټراکت کیږي یا یو بل سره چې دی کلک نه خلی. دا دریم ډول دی چې موږ وتا ست د سفیچ یعنی د پی ایف ایم چې موږ او تاسو جوړو پورسلین چې دی د میټل سره فیوز کیږي نو کوم کوم میکانیزمونه شته دي چې امکان لري چې په هغه میکانیزم سره شته دا څنګه شوي انته فیوز شوي او کلک شوي. نو یو چې دی موږ او تاسو میکانیکل بونډینګ وي چې په دې کې هم ایرېګولاریټی نو چې دی رول لوبو نو هم کیمیکل بونډینګ دی چې د دواړو مټیریالونو ایونونه په خپل کې سره انټراکشن وکي. دریم چې دی هغه کوفیشنٹ اف ترمل ایکسپنشن دی دا مطلب دی چې کله د حرارت پر مهال د پورسلین څومره اندازه وا هغه چې کله یخ کونو د هغه اندازه کمیږي یا مواد چې دی څنګه کې شرنک کیږي دا شرنک کیدل چې دی د دې باعث ګرځيږي چې دا میټل په خپل ځان کې څنګه کې کلک ونی سي. دریم چې دی موږ او تاسو سره اپلیکیشن اف سپیشل بونډینګ ایجنټ دی معنا دا چې موږ او تاسو د میټل او د پورسلین د یو ځای کې دوه لپاره یو بل ایجنټ نه استفاده وکړو چې هغه ته بونډینګ ایجنټ وایي. معنی دا د لاندې میټل فریم ورک دی او د پاسه موږ غواړو چې هغه باندې پورسلین واچو او د دوړو ترمنځ چې د څه شي کو بونډینګ ایجنټ اچو تر څو پورې دغه ماټیریل په خپل کې سره کلک شي او ونښلي. رازو اوس موږ او تاسو په دې سلایډ کې په دې باندې خبرې کوو چې موږ او تاسو سره په میټل فریم ورک جوړولو کې کوم کوم میټل موجود دي یا فلزات را سره شتون لري. ډیر زیات ډولونه موږ او تاسو لرو چې کولای شو چې د هغې څخه موږ او تاسو د پی ایف ایم لپاره چې کوم یو میټل جوړیږي ورزینه استفاده وکړو. لومړی موږ وتا سره چې دي همدغه الایز دي الای موږ وتا سي پی جنو چې الای څه شي کوي کی الیاج په ساده الفاظو کې هغه استلا ترجمه کوو. نو موږ وتا سره ټایټینیم شته دی های ګولډ الای لرو ګولډ پالادیم الای لرو پالادیم سلور لرو نیکل کروم الای چې دا موږ وتا سره شته دی. همدارنګه دوهم یا بی کټګوري کې چې دي موږ وتا سره بلاکونه موجود یا شیټس چې ورته ویل کیږي میټل فویل چې دی هغه شیټس دي چې دغه نه ډای جوړیږي پلاتینم فویل دی ګولډ فویل دی. همدارنګه کډکیم چې کوم یو پروسیسنګ سیستم دی موږ او تاسو په دې باندې په تیر سلایډ کې خبرې هم وکړې چې موږ او تاسو سره بلاکونه راځي جرمني بلاکونه دي یا امریکایي بلاکونه دي یا چینایي بلاکونه دي چې د هغې څخه هم موږ او تاسو کولای شو د فریم د جوړولو لپاره چې د استفاده وکړو تر څو پورې د هغې د پاسه بیا موږ او تاسو پورسلین یوز کوو او موږ تاسو سره هغه فاینل پروډکټ چې د هغه څنګه شي لاسته راشي. دې سلایډ کې صرف د هغو موادو ښودنه شوې ده موږ تاسو کولی شو ورځې استفاده وکړو په پی ایف ایم کې د میټل فریم ورک د جوړولو لپاره. ها یو مخکې په سرامیک رستوریشن باندې غږیږو چې ځینې موږ اوس داسې رستوریشن د سیدي چې په هغه کې به میټل نه یوز کی ټول سرامیک څومره مواد چې پکې استفاده شي هغه ټول سرامیک دی مطلب هغه میټل کاپینګ چې دی یا میټل فریم ورک چې دی هغه نه استفاده نه ده شي. اوس په دې باندې غږیږو چې د سرامیک رستوریشن او فائدې څه شي ده خو هم خپلې فائدې خامخا لري چې ته د پی ایف ایم په ځای باندې آل سرامیک یوز کوې نو څه فائدې خو به لري نو کومې فائدې لري په هغه باندې موږ او تاسو اوس خبرې کوو. لومړی چې دی هغه بای کمپیټیبلټی ده واضحه خبره ده چې د خولې په محیط کې موږ او تاسو ماټیریل یوز کوو نو اب خامخا بای کمپیټیبلی زه د بای کمپیټیبلټی ونه لري نو امکان نه لري چې موږ او تاسو بل سپیریر استټیک لري. ها دوهم کې چې دی لیکلي ګډ بونډینګ یا کوهیژن بیټوین د سیرامیک کاپینګ اند د پورسلین وینیر دا وایي چې لاندې کوم یو د سیرامیک کاپینګ دی او د پاسه د پورسلین وینیر چې ور باندې جوړیږي د دې دوړو ترمنځ بونډینګ خ دی نظر هغه ته چې لاندې میټل فریم ورک او د پاسه د پورسلین جوړیږي دا فائدہ ده. همدارنګ د ټولو سیرامیکو ریسټوریشن او میخانیکی پراپرټی نه چې دی هغه اکسپټیبل دی. اکسپټیبل معنی دا ده چې یعنی قابل د قبول دی د منلو وړ دی.
او د دې هارډنس چې دی خ دی هارډنس سختوالي دی ویل کی یا کلکوالي د په اسانۍ باندې نه ویاروف کیږي، یعنی رژیدلو ته مقاومت خي. همدارنګه د خولې په محیط کې چې دی دا نه خرابېږي. څه معنا ده؟ معنا دا ده چې یعنی وخت نا وخت موږ او تاسو د خولې محیط ته چې دی مشروبات اچو، یخ اچو، ګرم اچو، نو دا سیرامیک ریسټوریشن چې دی هغې په مقاومت کې د هغې په مقابل کې چې دی مقاومت خي. لو ترمل ډیفیوزیبیلیټی دا مطلب دی چې یعنی خولې ته چرته ګرم شی واچو نو زر چې دی موږ او تاسو په هغې باندې نه پوهیږو، یعنی خولم چې دی ور سره هغه د خولې محیط سره چې دی په حرارت په درجه کې چې دی څنګه ده هماغه صحیح عیار شوی دی. عموما اکثر د دې سیرامیک ریسټوریشن چې دی هغه د انلیز او آنلیز او د کرونونو د جوړولو لپاره چې دی ورځې استفاده کیږي. اوس د سيراميكونو يا اول سيراميك چې په هغه کې مټل نه وي، صرف سيراميك دي، هغه په یو څو تاوانونو باندې هم غږي. یو خدای دی چې دا اکسپنسیو دی. اکسپنسیو معنی قیمتي دی. تاسو به دې معلومات کیږي چې کله دا جوړیږي او فول سيراميكي ټول، نو واضح خبره ده چې هغه به قیمتي او بل د دې لپاره چې کوم یو ماشينري څخه استفاده کیږي یا اکوپمنت څخه، هغه هم څنګه دي قیمته دي. او بل د سيراميك د ريستوريشن د پاره چې موږ او تاسو غاخ پريپير کوو، نو دا نظر پي اف ام ته ډېر برابرېږي. نو په کنزرواتيف دنتستري کې داسې ویل کېږي چې د غاخ سټراکچر ته باید ډېره ضربه ونه رسېږي. بهر حال باندې دا یو تاوان دی چې د غاخ موږ او تاسو غواړو برابرې کړو، نو باید ډېر پریپریشن ورته وکړي. دلته چې د پدا سلایډ کې هم ښودل شوی دی چې تر زیاته اندازه پورې 2 mm پورې ریډکشن چې دی ورته صورت نیسي. همدارنګه غاخ چې دی هغه مخکې څومره قوت لرود د دې پریپریشن په نتیجه کې څنګه کیږي هغه چې دی کمیږي. بل موږ تاسو ویلو چې دوه قسمه پورسلین چې دی یوز کیږي، یو چې دی فلسپاتیک دی او دوهم چې دی هغه الومینس دی. نو په عموما په سیستمونو کې چې دی فلسپاتیک څخه استفاده کیږي چې دا نظر ابل الومینس ته چې دی یو څه حد پورې کمزوري دي، یا زمونږ استاد سه هغه ډیزایر چې دی نشي پوره کولای. او اکثره دغه ال سيراميكس دي په دې باندې موږ او تاسو نشو کولای چې برجونه جوړ کړو. برج جوړي کی جوړولای شو، په البته لانګ سپین برج نه جوړيږي. لانګ سپین برج دا مطلب چې ډیر وخت لپاره چې دی کار کوي. نو دا یو څو تاوانونه لري، او البته که چېرته تاوان او ګټې ته وکتل شي نو ګټه چې ده هغه په تاوان باندې بری ده، باید چې ده استعمال شي او ګټه ورځي واخیستل شي کلینیک کې او پراکټس کې. ها اوس په دې باندې غږی کو چې موږ او تاسو سره آل سيراميك ريستوريشن چې دي په څو ډول دي. موږ او تاسو عموما سيراميك چې یوازې سيراميكي پی اف ام ونو سیګي ده، هغه 15 فاميليز یا 15 کټګوري نه موږ ته سره موجود دي. پاوډر سلری سيراميك لرو، کاسټبل سيراميكس لرو، مشينيبل سيراميكس لرو، پرسيبل سيراميكس لرو، او انفلټريټډ ګلاس سيراميكس چې دي هغه موږ ته سره لرو. لاند لاند په دې 15 ډولونو باندې چې دي خبرې وکړو چې دا پاوډر سلری، کاسټبل، مشينيبل، پرسيبل او انفلټريټډ ګلاس سيراميكس دا کوم سيراميكس ته ویل کیږي. راځو لومړی په پاوډر سلری سيراميكس باندې غږیږو. دا موږ او تاسو ته وایي چې دغه مواد چې دی موږ او تاسو سره پاوډر او لیکویډ کې راځي، دا چې دی پاوډر او لیکویډ کې موجود وي او په خپل کې چې دی سره مکس کیږي او یو سلری فارم غوره کوي. سلری فارم دا مطلب دی چې یعنی یو ماده یا یو څو ذرات چې دی په بل کې څنګه کې هغه سره مکس کی، لکه دا پاوډر چې په فلوئید کې مېتی او موږ تاسو ته کوم ریسټوریشن چې دی لاس تر ازي د هغه مواد څخه کوم بیلډ اپ کو، نو دا ډول مکس اپ د فلوئید او د پاوډر او مکس کېدل او چې په نتیجه کې کوم پروډکټ لاس تر ازي دل کې سلری پاوډر سلری سيراميكس دل کې. بل هم د شه دلته مثالونه دوی لیکلي چې اپټیک ایچ اس پی دی یا ډیو سيرم سیستم دی. دغه دواړه سیستمونه د اگزامپل کې راخېستې چې دا موږ او تاسو سره پاوډر سلری سيراميكس دی. پاس چې کوم یو تصویر تاسو ګورئ هغه د همدغه دی چې پاوډر او لیکوډ دواړو کې راځي، په خپل کې سره مکس کیږي. به موږ او تاسو چې د ریسټوریشن لپاره د هغه نه بیلډ اپ کو او خپل بیا رغونه تر سره کوو. دوهم کاسټیبل سيراميكس دی. کاسټیبل سيراميك کاسټینګ باندې موږ او تاسو په ډیټیل کې خبرې کړې چې کاسټینګ څه شته ویل کیږي.
معنا دا ده یعنی چې په کاست د سمې کو څخه استفاده کیږي او په کاستنګ کې ورزنی استفاده کیږي. څنګه ورنه کاستنګ کې استفاده کیږي چې موږ تاسو سره چې ده همغه ماډل موجود دی هغه باندې موږ تاسو په ویک سو باندې چې ده غاخ جوړو او بیا هغه د هغې شاوخوا ته ریفریکټري یا انوستمنت مواد چې ده هغه چې بیا ویکس چې دی ځي چې کله ویکس هغې نه وځي نو هغه خالیګه پاتې کیږي. په هغې کې بیا موږ تاسو څنګه کوو سیرامیک وراچو دې ته ویل کیږي کاسټبل سیرامیک چې د کاسټ له لارې ورځې استفاده کیږي او فاینل ریسټوریشن چې ده هغه جوړي. دې کې مثالونه راخیستې ډیکور ډیکور پلس او کاسټبل اپټایټ ورته لیکلي دي. نو دا عموما هغه دا ګوره دلته چې دا کوم تصویر کې ښکاریږي د دې شاته بیا دوی انوستمنټ کوي چې انوستمنټ وکړي دې ته حرارت ورکړي. حرارت چې ورکړي دا خپله څنګه کېږي وځي چې کله وځي خالیګه پاتې کېږي. په هغې کې بیا څه شی وراشي کاسټبل سیرامیک او سیرامیک پکې پخېږي او په نتیجه کې زموږ ستاسو فاینل ریسټوریشن لاسته راځي. دریم مشینیبل سیرامکس دی. مشینیبل سیرامکس دا مطلب دی چې د ماشین په واسطه باندې ورسینه استفاده کیږي لکه کیډ کیم ټیکنالوژي او بل چې د کاپی مایلینګ ټیکنالوژي. دا دوه قسمه ټیکنالوژي نه دي چې په دې کې ماشین نه استفاده کیږي. ماشین نه د استفاده کیږي چې موږ تاسو سره مخ کې نه د سیرامیکو بلاک موجود وي بیا د دغه بلاک په نتیجه کې چې د موږ تاسو هغه سافټویر لکه څنګه چې کیډ کیم باندې موږ خبرې کړو هو به ما غواړي هلته چې کوم بلاک نه استفاده کیږي هغه هم دغه سیرامیک بلاکونو څخه چې استفاده کیږي. د سافټویر په واسطه باندې چې د مریض د خولې نه هغه سکیننګ کوو بیا هغه په سافټویر کې ډیزاین کوو او چې کله ډیزاین کوو نو بیا د دغه دا بلاکونه دي د تصویر کې چې تاسو ښکاریږي اب بلاکونه راځي دغه بلاک چې په ماشین کې کی خودل کیږي د ماشین کې کی خودل کیږي ته ویل کیږي مایلینګ ماشین. د په داخل کې کی خود کی خپل ټایم لري د اخوا کې اور سره کمپیوټر کې خودل شو تل ډیزاین شوی دی ډیزاین انټر کی یا دا بلاک د په داخل کې کی خودل کی او کوم څه چې ورته ویل کیږي اما غته ډیزاین ته د جوړوي مطلب ته چې د کوم بلاک څخه استفاده کیږي د تل کی ماشینیبل سیرامکس یا کاپی مایلینګ ټیکنالوژي. دا یو بل ټیکنالوژي ده چې د غاخ چې کله پریپیر شوی دی هغه څخه امپریشن اخیستل کیږي. امپریشن د اخیستنو وروسته چې هغه په جپسم باندې چې د پورینګ د هغه کیږي یا دلته چې ورته باخت ویل کیږي فکر کوم په غالب ګمان باندې باخت چې کله وشو بیا هغه د پاسه ویکس پیټرن جوړي. ویکس پیټرن کله ور باندې جوړ کی نو هغه تقریبا د لاس ټیکنیک چې ورته کیږي هغه ځین استفاده کیږي. خو الته په کاسټینګ کې ورنه استفاده کیږي دلته ورنه چې د څه شي باندې استفاده کیږي ټیکنالوژي باندې د ماشين په واسطه باندې. ماشين په واسطه باندې چې بیا ما غو بلاک ورته ورچول کیږي او د سیرامیکو څخه چې همدغه څومره چې مونږ او تاسو د ویکس او هغه پیټرن جوړ کړي هغه کومه پیټرن چې مونږ او تاسو ته څنګه کی جوړي سیلیا بلاکس او لاوا زرکونیا او سرکان ورته ویل کیږي. دا مثالونه دي چې عموما د کاپی مایلینګ ټیکنالوژي کو ځینې استفاده کیږي او ماشینیبل سیرامکس دي ته ویل کیږي. دا دي ته وګوره دا یو مثال یا پروسیجر راخسته چې دلته موږ تاسو سره ماډل موجود دی د دې د پاسه بیا موږ تاسو هم دغه سي د ویکس په واسطه باندې هغه جوړ کړو دا پیټرن هم جوړ کړلې. دا پیټرن چې دی هم دغه پیټرن چې کوم جوړ شوی دی هم دا پیټرن چې دی هغه مایلینګ ماشین کې چې دی ورا چول کیږي او دلته چې دا کوم یو ډیزاین جوړ شوی هم دغه سي ډیزاین چې دی موږ تاسو ته جوړي ګوره دا ډیزاین دلته د ویکس سره جوړ شوی او فاینل چې موږ تاسو ته لاس ته راغلی هغه هغه څه جوړ شوی ماشینیبل سیرامیک څه جوړ شوی نو هغه ډیزاین چې دلته څنګه شوی کاپی شوی دا ماشینیبل سیرامیکس دی. دا هغه ډولونه دي. څلورم چې دی پریسیبل دی. پریسیبل سیرامیکس چې دی هغه عموما د حرارت په نتیجه کې اول نرمي کې د بلاکونه او د هغې څخه وروسته چې کله نرم شي په ریفریکټری مولډ کې وراشول کیږي د الومینا انجکټر په واسطه باندې. الومینا انجکټر چې د خپل یو ډیوایس دی چې د دغه ډیوایس په واسطه باندې موږ او تاسو پریسیبل سیرامکس چې دی هغه راخلو او د ریفریکټری مټیریال په داخل کې څنګه کو وراچو په دې ترڅ کې هیټ ته ضرورت پیښیږي تر څو پورې موږ او تاسو چې تاسو په تصویر کې ګورئ دا الومینا انجکټر یا دغه د دغه الې یا ډیوایس په واسطه باندې چې د دې څخه څنګه کیږي استفاده کیږي. د دې مثالونه هم دغه اپټیک پریسیبل ګلاس سیرامیک دی آی پی اس امپریس دی یا امپریس 2 دی او یا آی پی اس دی چې موږ د غاښونو د جوړولو لپاره ورزنی څنګه کیږي استفاده کیږي کراون ان لې او ان لې د دوشه. اوس راځو په د میټل په استعمال باندې چې خبرې
چې میټل چې دی هغه په ډینټسټري کې په کومو ځایو کې چې دی هغه استعمالي دی وی لیکلې سب سټراکچر فور پی اف ام د پورسلین فیوز ټو میټل لپاره چې کوم فریم ورک جوړیږي د هغې لپاره موږ تاسو د میټل نه استفاده کولای شو چې فل میټالک کراونونه یا بریجونه جوړ انلی او انلی لپاره جوړ دي استفاده کولای شو لکه دلته چې په دې تصویر کې ګوره دلته چې دا کوم یو فریم جوړ شوی دی د پارشل ډینچر لپاره په دې کې د دې د جوړولو لپاره موږ تاسو د میټل څخه استفاده کولای شو همدارنګه ټیمپرری کراونونه هم ورځي نه یو موقت وخت لپاره چې د کرونونو ورته جوړ کړو او بیا چې دی ورته پرمننت کړو نو دا د میټل استعمال دی په ډینټسټري کې. تاسو اوس د دې په پراپرټي نو باندې یو څه خبرې کوو چې میټلز کله په ډینټسټري کې موږ تاسو غوړو استعمال کړو نو باید کمې کمې پراپرټي نه شي دی ولري. یو خو داسې دی چې الکتریکل کنډکټیویټي او ثرمل کنډکټیویټي چې دی هغه باید ولري. بل خبر دا ده چې تقریبا 80% پورې پکې پیور میټلی صفا سوترا فلز پکې موجود وي، ډکټیلیټي ولري، اوپاسيټي ولري، لستر زلا ته ویل کیږي، زلا باید ولري، سترينث او قوت چې ده هغه باید های وي، ملټینګ پوینټ یا دی ویل کیدو نقطه چې ده هغه باید های باید های اوسي. نو تاسو په دا ډکټیلیټي او اوپاسيټي او کنډکټیویټي همدارنګه په ډیفیوزیویټي او په دې شیانو باندې چې دی تیر سلایډونو کې په ډیر ډیټیل سره خبرې کړي. دا کریستلاین ارینجمنت باندې موږ تاسو خبرې کړي چې د فلزاتو د ایونونو ارینجمنت چې دی هغه په دوه ډوله دی که په درې ډوله دی تقریبا. نو یو د هغې ارینجمنت څخه چې دی کریستلاین ارینجمنت دی چې باید چېرته میټل وغواړو په ډنټریسټري کې استعمال کړو نو باید کریستلاین ارینجمنت ولري یا نظم ولري. همدارنګه مختلف ډوله فلزات چې دي هغه د الاینګ په نتیجه کې لاسته راځي. الای موږ او تاسو ته ویلو چې د یو څو مټیریالو د یو ځای کېدو په نتیجه کې چې کوم یو فاینل پروډکټ موږ او تاسو ته لاسته راځي هغې ته الای ویل کیږي. څه د پاره دا کار کوو؟ د دې د پاره دا کار کوو چې د هغې پروډکټ کوالټي نور هم خشي. مکسینګ ټو اور مور میټلز، دو میټلونه چې سره یوځای کو، ډینټل الایز ماست بی ریزیسټنت ټو کوروژن. کوروژن چې دی هغه ته باید مقاومت وخی، رژیدنه ته چې دی باید ډینټل الای هغه څنګه وکي مقاومت وخی. اوس دا وایو چې فارمینګ میټل اوبجیکټ مونږ وتا سې چې دی کله فلزي اوبجیکټس چې دی هغه جوړو نو باید څنګه چې دی جوړ کو یا ورزینه استفاده وکړو. دلته چې دی یو ټیکنیک خودلې دی دا دې خواته چې دا ډایګرام کې کوم یو خودل کیږي دا رنګ مولډ چې خېدلې دا میتود باندې موږ وتا سې ډیر ډیټیل کې خبرې کړې دي. فکر هم کړی هغه انویسټمنت مټیریال چې دی په هغه کې ریفریکټری ډایز کې او کاسټینګ کې موږ وتا سې د ماډل په سر باندې ویک سونا پیټرن جوړو. دلته دا لاست لاندې لیکل شوی هم دی لاست ویکس ټیکنیک. دا ټیکنیک چې د دینا عموم کې استفاده کیږي میټلز چې دی هغه هیټ کی تر دې حد پورې هیټ شي چې د میلټینګ رینج نه بهر شي. میلټینګ رینج نه مطلب دی چې چیرته د یو فلز هغه د ویل کېدو نقطه سلی نو ته باید یو سل یو سل دو سل درې پورې حرارت ورکړي تر څو پورې دا په مکمل معنا باندې ویل شي او فلوئید شکل ونیسي. بیا چې دی موږ او تاسو هم دغه پیټرن چې مخکې موجود وو یا انویسټمنت مټیریال شاوخوا ته موجود وو او هغه ته حرارت ورکړي او دا ویکس خارج شي وو اول ته خالیګه پاتې وه دغې خالیګه کې ورچو او د وخت په تېرېدو سره هغه کلکیږي یا چې دی بیرته یخوو تر څو پورې یخ شي او بیرته څنګه شي کلک شي او زموږ استاد چې هغه فاینل پروډکټ چې دی لاسته راشي. دلته دا تصویر ته ګوره دا د مڼې غوندې شکل چې نیولې دی ګوره دا خالیګه غوندې دی همدې داخل ته میټل مسل تو مثلا ورواشي او موږ وتا چې هغه شیپ مخ کې نه جوړو. شیپ څنګه جوړو؟ د ویکس پیټرن په واسطه باندې چې دی جوړیږي او بیا ته حرارت ورکړي او هغه څنګه کیږي هغه وځي یا ویپرایز کیږي. دا ته ته وی چې دا میټل ابجیکټ چې دی عموما هغه هم یا په انډستری کې چې دا کم یو شین موږ جوړو هغه هم دغه د کاسټینګ د پروسه نه تقریبا وزي چې میټل ته چې حرارت ورکول کیږي او لیکوئډ فارم کیږي بیا چې کم یو شکل موږ وته سو غوړ ورته ورکو هغه ورته ورکول شي. ها د میټل او پراپرټي باندې خو وږي دو د ابجیکټ باندې هم وږي دو دا هغه ډایګرام دی یا په ډایګرام شکل کې چې دلته کودل شي چې موږ وته سره ډای دی
د هغې د پاس چې دی مونږ او تاسو دلته دا هماغه د کراون شکل جوړ کړی دا سپرو دی چې د دې دا سپرو بیس دی چې د دې له لارې به مونږ او تاسو ورته هغه ماټیریل چې دی ور داخلو بیا شاوخوا ته انویسټمنټ ماټیریل ورته کېښودل شي دی په همدې بیا دې ته چې دی حرارت ورکړي حرارت کله ورکړي او دا سپرو بیس دی نه را لرې کوي او حرارت یې ورکړی وي او دا څنګه شوي دا ویکس ویپرایز شوي لکه دغسې شکل داخل کې صرف خالیګا پاتې شي په دې کې چې د میټل ور اچي میټل چې کله ور واچي به د هغې نه وروسته کول کوي یا نرمي او وروسته ته انویسټمنټ ماټیریل چې دی هغه ماته یې لري کوي داخل کې موږ تاسو سره همدغه سي پاتې په دې نه دا سکرو بي لئی او پالش کوي او کلین کوي او فاینلی چې دی هغه څنګه کېږي لسټرس شکل چې کله ونیسي یا اختیار کې به مریض په خوله کې د انزرټ کولو لپاره آماده وي. الایس باندې یو څو خبرې کوو. الایس چې دي هغه ډېرې فائدې لري. الایس موږ او تاسو په ډینټیسټري کې په دې خاطر باندې جوړو چې سترونګر اوسيږي هارډر اوسيږي ایزیر ټو فابریکیټ په اسانۍ باندې جوړیږي او ډېر قیمت نه وي. الایس چې دي هغه وخت کې جوړیږي چې کله میټل اټومز چې دي هغه د یو میټل هغه یونین چې دي د بل میټل سره یو ځای شي. الله اس چې موږ تاسو ته باندې ډیر بحث کړی دی موږ باید دین او صباح سونی شي. الله اس چې دي الله اس باید وو پیژنې د دوا یا څو میټل نو دی یو ځای کې دوه په نتیجه کې چې کوم یو پروډکټ لاس درځي هغه ته الله یې ورکړي. ها د الله ای ریکوایرمنت څه شي دي؟ الله باید کوم خواص ولري. یو دا چې هغه باید قوي اوسيږي تر څو پر موږ تاسو د خلې په محیط کې استعمالو نو خوراک چې کله کوو په هغه باندې پرېشر راځي چې هغه ته اکلوزل فورس ویل کیږي چې دا هغه ته د مقاومت وي. دوهم باید کمپیټیبل اوسي چې همدارنګه کروژن او ټارنش ده هغه ډیسکلریشن او رژیدنې دواړو ته چې د څنګه وشي دا مقاومت وکړي په اسانۍ باندې جوړ شي او قیمت باید ونه اوسيږي ان اکسپنسیو اوسي. اوس دا وایي چې د الای په ترکیب کې څه شی موږ ورته سره موجود دي. د الای په ترکیب کې چې د میټل موجود وي میټلز چې دي کېدې شي پریشس میټل اوسيږي یا سیمی پریشیسی یا نان پریشیسی. پریشیس میٹل کې چې د ګولډ پلاتینم پالیډیم او اریډیم او رثینیم نیوبیم او اوسمیم سی دا ټول په نوبل میٹل کې راځي. موږ تاسو په نوبل میٹل باندې د میټلونو په چاپټر کې خبرې کړې چې نوبل میٹل څه شي ویل کی سیمای میٹل چې دی هغه څه شي ویل کی بیس میٹل چې دی هغه څه شي ویل کی بل چې دی الای چې دی هغه عموما کروشن او ټارنش ته چې دی مقاومت خو یو بده کې چې دی ګولډ استعمال شي وي او ګولډ چې دی سکسسفولي استعمال شي مطلب دی نتیجه ورکړی ده او کامیاب شوی دی. معنا دا ده چې موږ او تاسو الای کې نوبل میټل یو څه حدا پورې اټکو همدې خاطر باندې چې د هغه هغه کوالټي چې ده هغه لا خشي او بهتر شي. ګولډ الای دا مطلب دی هغه الای ته ویل کیږي چې د هغه په ترکیب کې ګولډ خامخا استعمال شوی. ګولډ چې دی هغه نرم میټل دی یو څه حدا پورې د دې لپاره په الای کې استعمالیږي چې سترینث د هغه الای یا د هغه پروډکټ چې دی هغه څنګه شي هغه خوشي. ای ڈی اے چې دی یا امریکن ډینټل اسوسییشن چې دی هغه ګولډ په الیاژو کې یا په الای کې د استعمال لپاره کنفرم کړی دی چې کولای شو موږ او تاسو استعمال کړو. عموما د پلاتینم او پلاډیم سره چې دی یو ځای کیږي او کاپر او سلور سره او ګولډ چې دی هغه خو معلومه خبره ده که چېرته موږ او تاسو د ګولډ الای څخه استفاده کړو نو هغه به اکسپنسیو یا قیمت وي. ها پورسلین ټو فیوز ټو میټل الای پورسلین فیوز ټو میټل الای چې دی هغه کې د په هغه په هغه لمنګ او تاسو څو خبرې کوته ته دې سویلې چې عموما په دې کې موږ او تاسو سلور یوز سلور چې کله یوز کوو په دې الای کې نو دا سلور چې دی دا پورسلین څنګه کې ډیسکلر کې یا به رنگ کې رنگ ته تغیر ورکوي. نو څه کار موږ او تاسو کوو سلور خو په کارم نه ځکه خپل پراپرټی لري. نو موږ او تاسو به پلیډیم استعمالو. پلیډیم د همدې د پاره موږ او تاسو استعمالو چې هم سترنت خوشي او هم چې د هغه ډیسکلریشن چې د هغه رامنځته نشي. عموما به بیس میټل الوی چې موږ او تاسو د دې د پاره یوز کوو موست پاپولر یعنی هغه عام چې د پی اف ام لپاره استعمالیږي هغه همدغه بیس میټل چې دی هغه استعمالیږي لکه کروميوم دی همدارنګه نیکل چې ورته استعمالیږي هغه چې د دې لپاره موږ تاسو استعمالو. نو دا د الای یا د پورسلین فیوز ټو میټل
په حق له یو څو خبرې وي، یا پی ایف ایم څه شي ته ویل کیږي، همدارنګه سیرامکس چې دي هغه څه شي ته ویل کیږي، پورسلین چې دي هغه څه شي ته ویل کیږي، څنګه د یو بل سره چې دی هغه بوند کیږي، کومې پراپرټی نه لري، تاوانونه څه شی دي، ګټې څه شی دي، د استعمال ځایونه چې دي هغه څنګه دي. نو موږ تاسو چې دی په دې باندې تر یو څه حده پورې خبرې وکړې. الله تعالی دې وکړي چې تاسو پوه شوي.